سحر وختي دی او دا چې موسم تقریبا 8 بجې دی نور بس لاغ راحت لري او سور نور دی ډیر مزناک السلام علیکم امید دې چې خبې تاسو ټول ته په نو بلاګ کې هر کله وایم نو راځي چې نن ورځ بلاګ شروع کو خبرې پنځم روزه ده د پنځم روزه د ورځ بلاګ سٹارټ شو زه امید کوم چې تاسو روزه به زما په شانتي خپل تیریږي او نن سبا روزه چې نن پرونی بلاګ کې هم تاسو ویل له خیر سره اسانی دي زما امید دې چې تاسو روزه به مدارنګي اسانی نن داسې کیسره کنه برو چې نن به مونږ کېدی چې لاشو پېښور ته خو لا پته نه لګي لاشو ورنیمه ځکه چې ټول ناول بدلل غواړي بازار ته او مطلب یو ملګری هلته دی او سم ملګري مطلب زماره کلی دي نو مونږ ځو بازار ته هلته سلا کړو چې څه چلو که نه ګورو چې څه کوو به تاسو ته ښایو د پنځمې روزې بلاګ سټارټ دی ګپ شپ په لګو چېرته ځای ما سټی ټیون بازار نو تاسو ته ما سره د پېښور هغه کیسه کوله که نه هغه نن پاتې ده لکه دوی ناجوړه دي نه شوتلی انشاءالله سبا یا بل روز بځو ښه نو بازار ته چې راغلي وو چې بازار ته راشو مونږ خون لالا سره میله ونه شو که نه نو دا بیا مطلب اخون لالا خپه که نه نو اوس په دې ټایم کې مونږ رالو اخون لالا دکان ته لالا څنګه چل دی یاره ډېر ښکلی چل دی نن لکه ګرمي ده تاسو به خراب یې په تاسو ډېر خفه شو مونږ خو به خرابي څه خبره نه ده الله چې دی که نه په خپل ځای کې دا چې زلو اوبه یې ورسره رسو پیکوړې دا سیسټم هم شروع کړی دا وینه دکان نورو غټای لکه خیال دی لکه سبل سبل څه دی سیسټم به ته وینې او چې دلته دا پینډ ناستې او ډوډۍ ماته کی او کټوا خو د پاسه په سوچو وړو نو مې مالا نو مې بیلې نو مې بیلې خلکو ته وخای نو مې مالا چې کله شروع کو بیا به نو مالو اچھا بھائی نو بدے ٹائم کی واپس راغلے میرا بازار نہ کارونو مارونو میں ٹول ختم کڑی دی دما میں ورتے لگا اوکڑا بھائی تاس تما سار ویلی ہو کنا میں مطلب سار نہ پرن میرتا ویلی میں روزی جی دی کنا ڈیر جاتے آسانی دی ہو بھائی روزی ہو آسانی دی خود روزی خپل یو اساری کنا مطلب نو دما خو خامخا کول غواړي دما میں ورتا اوکڑا اوس مازیګر شو او بانگی وی مانزه ٹائم نے نزو مونس کو او بیا میلاوی گو گپ شپ لگو چرتا زایما نو مونږ سره وسه ہاں بھائی نو مونږ زمو کو اوس راووتو چکر لا سرملنګ بابا تا څنګه نور کله مونږ راځو پرونو مونږ راغلی او بل ورځو مونږ راغلی لکه سرملنګ بابا چې لګن ار ماځي ګرځا مونږ نه کزا کو علی زر را سره دی علی زر وی کنا علی زر دې ما دوی ار ماځي ګر ګر چل کی خو ماځي ګر چا بس سرملنګ ټل تاوړو یار روزر نو دا بګیو کنه دې روزي ته وای نور کو مزاغ شم کی لکه مطلب صرف چای پګی نشته ری او د دې ځای چې چیرې کنه بیا ماځي ګری کی هغه خپل خوند نه ماته ستډي ډېر سپات کړي دی کنه او دا غوغان چې دی کنه بس دوی چوټي کړه په لور ځای لاندې کړه اوس ما هم له کور لور ځای ماتي لور رسی چکه وای دا داس پنځ پنځ روان دي نه دا بيزي دي دا لري پوری زه ته دخل داس مستر یا پوری کمر تا شو نه دی وګر چې کم دي ادم ته ریګړي درو دي دا په جيمي باندې دلته یو په وړي باندې شي شنګلي تا کوستان تا کالام ته دای تر پون ته دي دا بیا په دې سمستو کې پاتې کیږي په ګرونو کې څنګه سره سره کمر دي دي لاندې سفرونو جوړ کی اول ته بیا پاتې کیږي او سی ډېر خپل زندګی ته را ګوره دا هر سړی خپل خپل ژوند دی که نه لکه مطلب دا اوس مونږ راوتي چکر له بدې کې ځان خوشحاله وو ځان لره خوشحاله سو ذریعه ګورو کله مطلب پروګرام وګو پای کې ځان لره خوشحاله سو ذریعه ګورو هر سړی د خدای پاک جدا جدا ژوند ورکړی دی اوس دوی په دې ځای کې خوشحاله کړي دي مطلب په دې موسم کې دلته وي او بیا په اوړي کې چې دی په ژمي کې سوري په اوړي کې بیا کالام کوستان وغیره دې علاقو کې
دا سور کمر چې مخکاری کین دی لاندې غلطه سفر دی هدي جن تاسو کیمرا کې نه ښکاری اغه پوری سور کمر چې ښکاری دی لاندې سفر دی دغه لغړ بيزي ښکاری لګل ګور به زوم کوم تاسو به وینئ دا چې کوم نه ښکاری په دې دنیا کې دار ته خپل خپل روزګار دی بس د دې خلکو دا روزګار دی دوی په دې روزګار کې خوشاله دي او لزر وجه دا ژوند ډیر خوږ دی نه ډیر قیمتي ژوند دی کنه دار دو ټوري دنیا نه خبره بس خپل مونږ او داس کوا او خپل کار کوا خبره خلاصه نه غیبت شته نه جنگونه شرونه شته واه واه زو ژوند دی نه موبایل قاتل شته نه نور څه شته نه نور څه شته ټول ژوندګی دی هواینو په دې ټیم کې واپس راغلی یو چکر نه رو جماعت هم له خیر سره شوی دی او تراوی وغیرہ سره شوی دی واپس راغلی وز الهغه بلاک کول ته اوسګار شوم څنګه جماعت استو وی کنه روزه چې دا کنه مطلب د روزي خپل یو اثر دی کو ته مطلب ډیر وایز نه وګیم نه تګیم او آسان دی خو خپل یو اثر د روزي کنه نو زه په ګډیرو خبرو ترې استاد سر نشم کولای بس دا دوره خبرې مې په سر راځي لګیم او خبرې دې ترې دي نو اخر یار زمام روزه یې نستړې شمه نو بس د بلاګ د ډېر شاټونو چې کنه بلاګ رانه په دې وجه مطلب لړن عمر شو سو مال ایډیټ کړم نه چې سور بای خو کې دې چې نن بلاګ چې دې کنه اغم لړن راغلی لګ راغلی خانو بس په دې خبرو ترو بس تاسو نه اجازه واخلمه بای دا چې سره کنه چې ملي په کوم لاړه یار دا اوس کار دې بای دا چې سره کنه زار استاد سو مګن روزه اسانی دي اسانی دي و تاسو لمه تر اوسه پورې په کمنټ کې دانی روزي زمونږ روزي څنګه دي مطلب ستاسو روزي څنګه دي اسه مطلب روزي میاشتې لګندار برکتونه میاشتې عبادتونه میاشتې نو مطلب د روزي تسړې بد نشي ویلې خو مطلب چې ستاسو روزي څنګه تیریږي کنه کارونه پکې کوي کنه خوبونه پکې کوي کنه عبادتونه پکې کوي نو په کمنټ کې را د خامخا وای د روان بلاک پورې را اجازه تر کړ خپل ځان خل ساتای خپل چا په تل خل ساتای او د خپل وطن لپاره د ټول مسلمانانو لپاره په دې برکتي میاشتې خصوصي دواګانې کوي د لوی الله Amen.